بسم الله الرحمن الرحیم. اووم فصل د یو سیسټم انرژي. د سیسټم انرژي مو تر دې ځایه وویله چې که چیرې یو سیسټم ته انرژي ور داخلیږي دا معنا لري چې کار پر اجرا سو او کار مثبت دی، او کله چې د یو سیسټم څخه انرژي اخیستل کیږي معنا یعنی کار منفي کیږي. او بیا هم د کار لپاره فرمول وویلی چې کار مساوي کیږي په قوه ضرب تغیر مکان سره. که چیرې قوه ثابته وي خو د کار مقدار هم مساوي کیږي، قوه ضرب تغیر مکان ضرب زاویه چې قوه یې د تغیر مکان سره جوړوي. او که چیرې کار د یو متحولې قوې پر مټ باندې اجرا سي بیا نو موږ او تاسو د هغه ډیاګرام ترسیموو ترڅو مساحت یې لاسته راوړو، او مساحت یې عبارت دی د ارتفاع ضرب قاعدې څخه. ارتفاع په دې ځای کې قوه او قاعده په دې ځای کې تغیر مکان دی. بیا موږ او تاسو دا قاعده په کوچني مساوي حصو مو ویشله چې د هغه مجموعې ته بیا موږ او تاسو انټګرال وایو. نو کار مساوي کیږي په انټګرال یا سمیشن یا مجموعه د قوه نظر و فاصلې ته. اوس به هم راسو یو فنر ته. په فنر باندې کار څنګه اجرا کیږي یا د فنر په واسطه کار څنګه اجرا کیږي. موږ او تاسو دوه نوع سیستم په میخانیک فزیک کې د فنر دا وایو. یو ورټیکل بلاک سیستم دی، بل هوریزونټل بلاک سیستم دی. ورټیکل سپرینګ بلاک سیستم د فنر او د بلاک هغه سیستم ته ویل کیږي چې په د وای پر محور باندې جسم تغیر مکان وکړي. یعنی یو فنر داسې راوځړوو چې یو نقطه د وای پر یو محور باندې یو ځای فکس وي او دا بل سر د فنر باندې یو جسم زړېدلی چې هغه نظر د وای محور ته تغیر مکان کوي. دې ته ویل کیږي ورټیکل بلاک سیستم یا ورټیکل سپرینګ بلاک سیستم. او افقي فنر او د بلاک سیستم هغه سیستم ته ویل کیږي چې یو جسم د افق سره موازی کښېښول سي او د تغیر مکان د افق سره موازی وي، لکه څنګه چې په دا تصویر کې ښکاري. د فنر یو څوکه یو سر موږ او تاسو یو ځای فکس کړی دی، بند دی، او داغه فنر مو دا بل سر په یو بلاک سره بسته دی. که چیرې دا بلاک موږ او تاسو تغیر مکان ورکوو راسته طرف یا هم چپه طرف ته، نو موړی د ایکس پر بود باندې تغیر مکان کې، د وای پر بود باندې هیڅ تغیر مکان نه لري. نو دغه د فنر او د بلاک سیستم ته افقي بلاک سیستم ویل کیږي یا هم هوریزونټل سپرینګ بلاک سیستم. که چیرې دا تصویر ته ځیر سو د بي شکل ته، د بي په شکل کې فنر چې جسم باندې وابسته دی پر یو سطح باندې پروت دی. دا سطح موږ او تاسو فریکشنلیس یا هم د استحقاق څخه صرف نظر سطح فرضوو چې په افقي ډول سره یو جسم باندې پروت دی. بېشکه چې دا امکان نه لري هر جسم چې پر یو بل سطح باندې پروت دی خامخا ترمنځ یې استحقاق شته، لیکن دا یو ایډیل کیس دی، فرض کوو یې. که چیرې کوم موږ او تاسو پر نوموړي بلاک باندې قوه وارده کړو راسته طرف ته تغیر مکان ورکړو، نو دا معنا لري چې د ایکس په مثبت طرف ته موږ او تاسو دته تغیر مکان ورکړو، یعنی د ایکس قیمت مثبت شو. ولې کوم قوه چې د فنر د خوا څخه پر نوموړي بلاک باندې واردېږي د هغه لوري چپه خواته دی، نو اف اس چون سپرینګ فورس دی د هغه لوري چپه خواته دی او زموږ او تاسو تغیر مکان راسته طرف ته وو. دا تغیر مکان زموږ او ستاسې د لاس په مټ نوموړي جسم ته ورکول سوی او راسته طرف یعنی د ایکس پر مثبت قیمت باندې تغیر مکان خوړلی دی. دې ته ویل کېږي اپلاید فورس یا زموږ او ستاسې د لاس په واسطه باندې اجرا سوې قوه. لیکن په فنر کې هم دلته یو د بازګشت قوه منځته راځي چې هغه ته ریسټورینګ فورس یا هم سپرینګ فورس د فنر قوه ویل کېږي. همچنان که چیرې موږ او تاسو دی سره متراکم کو یعنی قوه په وارده کو د ایکس منفي خواته د تغیر مکان ورکو، نو دا معنا لري چې اپلاید فورس زموږ او تاسو یا د لاس په واسطه قوه د هغې لوري هم د تغیر مکان وخواته وو، تغیر مکان یې هم منفي خواته وو، زموږ او تاسو د لاس په واسطه وارده قوه هم تغیر منفي خواته وو. لیکن په فنر کې چې کوم د بازګشت قوه منځته راځي د هغه جهت و راسته طرف ته دی. که چیرې د A و انځور او د C و انځور ته وګورو، د A په شکل کې فنر کړیان یو د بل څخه لرې سوي دي، یعنی بلاک د سپرینګ یا د فنر د فکسډ پوزیشن د فکسډ پوزیشن څخه لرې سوي دي راسته طرف ته. نو دا معنا لري چې د فنر کړیان سره ازادي سوي دي، سره خلاصي سوي دي. دې ته ویل کېږي سټریچ حالت، سټریچډ سپرینګ.
معنا یعنی دا فنر په دې ځای کې سره سټریچ شوی یا د کشش په حال کې دی. او که چیرې په فنر باندې موږ او تاسو قوه داسې وارده کړې وه چې دا کړیان یو بل ته نږدې سي، یعنی یو خوا خو د فنر بسته ده، فیکسډ پوزیشن دی، دا بله خوا یې بیا ایله ده، فری ده، پر دې باندې مو قوه وارده کړې ده او دا شمو سره متراکم کړی دی، دې ته کمپریسډ سپرینګ ویل کېږي یا متراکم فنر، چون د فنر کړیان یو بل ته نږدې سوي دي. په دواړو حالاتو کې فنر خپل د ځانه یو قوه ښیي. په لومړني حالت کې هم یو قوه واردوي فنر پر نوموړي بلاک باندې او کوشش کوي چې بیرته تعادل موقعیت ته ځان راورسوي. په دا بل جز کې هم فنر یو قوه واردوي پر بلاک باندې او کوشش کوي چې بیرته د تعادل حالت ته ځان ورسته کړي. دواړه حالتونه موږ تاسو وایو چې د قوې لاندې دي. لیکن د بی انظور چون دا نیچرل حالت دی یا طبیعي حالت دی یا دې ته ویل کېږي بلاک ان اکویلیبرم، معنا دا بلاک د تعادل په موقعیت کې قرار لري، نه سټریچ دی نه هم کمپریس دی. نو په دې ځای کې د قوه مجموعه صفر ده، ځکه صفر ده چې دی په نیچرل بود کې یا په طبیعي حالت کې یا د اکویلیبرم تعادل په حالت کې قرار لري. د فنر د خوا هیڅ قوه نه په واردېږي، نه هم زموږ او ستاسو د لاس په واسطه باندې کوم قوه وارده شوې ده. که چیرې موږ او تاسو نوموړې قوه پیدا کوو، نو قوه په دې ځای کې چون معلومیږي نظر تغیر مکان ته فرق کوي، یعنی قوه مستقیمه اړیکه لري د تغیر مکان سره، خو په خلاف د علامه اپوزیت ډایرکشن، یعنی جهت یو د بل سره فرق کوي. نوموړی جسم ته مراسته طرف تغیر مکان ورکړي، یعنی ایکس بود یا مثبت شو، ولی اف اس یا سپرینګ فورس یا د فنر قوه د هغه لوري بیا اپوزیت یا په مختلف جهت کې دی، چپه خواته دی. په دې ځای کې هم که چیرې ایکس مو چپه خواته تغیر مکان ورکړ، یعنی منفي قیمت یې اخیستی، لیکن د فنر د خوا چې بیا کومه قوه واردېږي په نوموړي بلاک هغه بیا راسته طرف ته ده. نو ځکه اف اس مستقیمه اړیکه لري د منفي ایکس سره، کې به فعل په نظر کې نه نیسو منفي ایکس، نو وایو چې د فنر قوه مستقیمه اړیکه لري د منفي تغیر مکان سره. که تغیر مکان هرې خواته وو د قوې جهت یا بلې خواته دی، ولې تغیر مکان یې مستقیمه اړیکه د قوې سره لري چې هر څومره زیات تغیر مکان ورکوو هغومره قوه زیاته باندې واردوي فنر. هغه وخت په مساوات اوړي کله چې یو ثابت کمیت په علاوه سي او د ثابت کمیت عبارت د کا څخه دی. کا ثابت فنر یا هم سپرینګ کانسټانټ ورته ویل کېږي یا هم فورس کانسټانټ ورته وایي، ثابت فنر یا هم د قوو ثابت. کې په حقیقت کې موږ او تاسو ته د فنر شخي یا سټیفنس راشي چې دا فنر څومره نرم ملایم یا هم څومره سخت دی. د کې واحد چې دی نیوټن پر متر دی، کله چې نیوټن پر متر دلته وضع کې متر او متر اختصاریږي یوازې نیوټن پاتېږي. دې ته ویل کېږي د رابرټ هوک قانون، ولې چې نوموړی فارمول د لومړي ځل لپاره رابرټ هوک کشف کړي. په اخر کې دلته درې هغه خبرې درته لیکلي لکه ما چې د مخ دلته بیان کړلې. when x is positive، کله چې د x بود مثبت وي یعنی راسته طرف ته تغیر مکان ورکړي نوموړي بلاک ته، نو دا معنا لري چې فنر د سټریچ په حالت کې دی او د قوې جهت یې چپه خواته دی. کله چې بلاک په ایکویلیبرم یا نیچرل حالت کې وي، د تعادل په حالت کې وي، معنا په صفري موقعیت کې قرار ولري، نو دا معنا لري چې وارده قوه او د سپرینګ فورس یا د فنر قوه دواړه صفر دي. او کله چې ایکس منفي خواته تغیر مکان وکړي یعنی کمپریسډ سي، د فنر په دې ځای کې سره متراکم سي، نو قوه په دې ځای کې مثبت کېږي. راپسې سپیشل کیس به وڅېړو. داسې یو سپیشل کیس که چیرې یو بلاک پر یو سپرینګ باندې وابسته پر یو فریکشنلیس یا د استحکاک ضریب څخه صرف نظر شوې سطحه باندې پروت وي، نوموړی جسم اول د ایکس په منفي جهت کې قرار لري، یعنی یو کنار ته مو رارسولی، یو کونج ته مو رارسولی دی، منفي ایکس اعظمي قیمت ته مو راورسوی. د دې ځای څخه دی په حرکت پیل کوي. کله چې په حرکت پیل وکړي نو معلومه خبره ده ځي د تعادل موقعیت او دغه څخه هم عبور کوي، تېرېږي ځي مثبت خواته. خو نور خواوې موږ او تاسو په نظر کې نه نیسو، فلحال همدغه ځای په نظر کې نیسو چې د منفي امپلیتود څخه یا منفي اعظمي قیمت د ایکس پر بود څخه بیا تر تعادل تر موقعیت یا صفري نقطې پورې څومره کار اجرا کېږي. چون معلومه خبره ده دا تغیر مکان دی
یعنی د منفي x مکزیمم څخه تر صفر پورې دا تغیر مکان شو. او دا هغه قوه ده چې فنر یې واردوي په نوموړي جسم باندې. قوه او تغیر مکان دواړه سره هم جهته دي، هم لوري دي. نو دا معنا لري چې کار اجرا شوی دی او کار هم دلته فنر اجرا کړی دی. نو راځي دا د فنر یا د سپرینګ کار بدلته محاسبه کوو. په سپرینګ چې کومه قوه په وجود راځي هغه ته اف اس یا سپرینګ فورس وایو. وکتوري کمیت دی. وکتوري کمیت موږ او تاسو داسې ویلي وو عبارت هغه کمیت څخه دی چې د عددي مقدار سربیره جهت هم ضرورت ولري. دا اف اس چې موږ او تاسو ایټالیک لیکلی دی دا معنا لري چې دا عددي مقدار دی او آیا بود دی، معنا د ایکس پر بود باندې موړ جسم حرکت کوي. د اف اس یا د فنر د قوې کچه خو موږ او تاسو د رابرټ هوک د قانون په اساس وویل چې منفي کې ایکس دی. اخو دلته منفي کې ایکس نشته. د آی بود فقط د دې لپاره لیکو چې د جهت موږ او تاسو سره مشخص کړي. اوس نو لومړنۍ نقطه چې د حرکت ځینې شروع کوي هغه منفي ایکس مکزیمم دی، معنا د ایکس پر بود باندې د منفي خواته اعظمي مقدار بیا تر زموږ او ستاسو مطلوبه نقطه چې هغه نهایي نقطه د ایکس پر بود او عبارت د صفر څخه د دغه دوو واټنو ترمنځ موږ او تاسو د دوو نقاطو ترمنځ چې کوم تغیر مکان دی نو دا قوه نظر تغیر مکان ته عبارت د کار دا لاسته راوړو. نو سپرینګ فورس په واسطه باندې چې کوم کار اجرا شوی دی هغه ته به دبلیو اس یا سپرینګ ورک وایو، د فنر کار. په دې ځای کې قوه متحوله ده، نظر تغیر مکان ته په هر نقطه کې قوه فرق کوي، یا په بل عبارت ویلای شو په هر نینومتر په هر 1 بیلیونم متر کې دلته د قوې مقدار فرق کوي. د متحوله قوې لپاره موږ تاسو فارمول ویلی وو چې متحوله قوې لپاره فارمول مساوي کیږي په انټیګرال د قوه نظر تغیر مکان ته زموږ او ستاسو د لومړنۍ نقطې څخه بیا تر مطلوبه نقطې پورې معین انټیګرال یا هم دا عمومي فارمول. اخو هغه فارمول د فنر په واسطه اجرا شوی کار مساوي کیږي په انټیګرال د فنر قوه ضرب تغیر مکان. دواړه وکتوري کمیتونه دي. اوس به د هر یو وکتوري کمیت په ځای باندې خپل قیمتونه کښیږدو، چې وکتوري کمیت جوړ د عددي مقدار او د جهت څخه دی. د اف اس پر ځای به هم منفي کې ایکس چې عددي مقدار دی او د آی بود موږ تاسو د ایکس محور راشي هغه به کښیږدو. ډي آر خو عمومي شکل وو چې موږ تاسو عمومي فارمول کله ډیزاینوي موږ تاسو داسې ویل چې ډي آر په وځ کو یعنی نظر تغیر مکان. دلته به د تغیر مکان پر ځای باندې چې د ایکس بود ډي ایکس نوشته کو. ډي ایکس خو نو هغه فاصله ده چې تقریبا تقرب صفر ته کړه ده. په دې ځای کې لیمیټ د ډلتا ایکس مونږ وایي چې تقرب صفر ته کړه ده. د لیمیټ د ډلتا ایکس تقرب صفر ته موږ تاسو په ډي ایکس سره ونوموي. نو دا همغه د ډي ایکس قیمت دی. ډي ایکس کېدای شي هر څو وي. ضرب د آی بود ځکه وسره لیکو چې معنا یې د ایکس پر محور دی. اوس نو منفي کې ایکس او ډي ایکس به سره ضرب کوو. دا منفي کې ایکس ضرب ډي ایکس. د آی قیمت او د آی قیمت دواړه کچیر سره ضرب کو نو خو دواړه وکتوري کمیتونه دي په ډاټ پروډکټ یا نقطوي ضرب عبارت دی د دې دواړو مطلقه قیمت ضرب د دې دواړو ترمنځ د زاویه کوساین. د آی قیمت او د آی قیمت دواړه یو دي. د آی بود او د آی بود ترمنځ زاویه صفر ده چې دواړه هم لوري دي هم جهته دي. نو کوساین صفر درجه خو یو کیږي. نو آی او آی سره ضرب کړه مساوي کیږي په یو سره. دلته موږ تاسو ته یوازې منفي کې ایکس پاتې شو نظر ډي ایکس ده. البته معین انټیګرال دی یعنی د لومړنۍ نقطې څخه تر اخرنۍ نقطې پورې او نظر دا سپیشل کیس د لومړنۍ نقطه خو نو منفي ایکس مکزیمم دی یا منفي امپلیتود دی د ایکس پر بود او اخرنۍ نقطه خو نو صفري نقطه ده یعنی چې جسم تر تعادل تر موقعیت پر ځان را رسوي. نو لیکو چې منفي اعظمي قیمت د ایکس پر بود الا تر صفري نقطې پورې. منفي کې چون ثابت دی د انټیګرال څخه را اړو یوازې ایکس ډي ایکس پاتېږي. انټیګرال د ایکس ډي ایکس چې ونیسو نو خو د توان سره به یو جمع کو باندې تقسیم به د ایکس توان یو دی چې یو سره جمع کې 2 باندې تقسیم کې 2 کېږي. نو الته منفي ایکس منفي کې پاته و انو لیکو چې منفي 1/2 کې ضرب ایکس مربع. اوس چون معین انټیګرال دی اند منفي ایکس مکسیمم څخه صفر پورې نو پلس صفر قیمت وځو کو منفي د ایکس مکسیمم قیمت وځو کو. کله چې وځو کې تاسو مثبت 1/2 کې ایکس مکسیمم پلاس درکې یعنی د سپرینګ په واسطه چې کوم کار اجرا کیږي مساوي کیږي په نیمایي د ثابت فنر ضرب تغیر مکان مراوح چې څومره تغیر مکان کړی.
که چیرې همدارنګه د فنر راسته طرف ته پسې تغیر مکان وکړي ولاړ سي نو موږ او تاسو هغه کې هم څېړای سو بیا د صفري نقطې څخه تر مثبت اکس میکزیمم پورې چې څومره کار اجرا سوی دی یعنې هغه راسته اړخ به فقط وڅېړو تر اوسه پورې خو مو چپه اړخ وڅېړئ راسته اړخ چې څېړئ په هغه ځای کې به ایکس آی مساوي په صفر کېږي یعنې انیشیل ډسټنس ان ایکس اکسس د ایکس پر محور باندې اولنی قیمت او اخرنی قیمت د ایکس پر بعد باندې بیا مثبت ایکس میکزیمم کېږي هغه خو نو د راسته طرف یې که چیرې هغه وڅېړې تا ته د سپرینګ په واسطه چې کوم کار اجرا کېږي قیمت بیا منفي 1/2 کې ایکس میکزیمم په لاس درکوي په دغه کیس کې چې دا اوس موږ او تاسو وڅېړئ د منفي اعظمي قیمت د ایکس بعد څخه تر صفر پورې کار مثبت سو ځکه مثبت سو که چیرې ورته وګورئ تغیر مکان راسته طرف ته دی یعنې د منفي ایکس څخه د صفر پر لوري دی تغیر مکان د قوې جهت وګورئ هغه هم راسته طرف ته دی دواړه سره هملوري دي ځکه موږ تاسو ته د سپرینګ یا د فنر په واسطه اجرا شوی کار مثبت په لاس راکوي لیکن بلې خواته که چیرې وګورو که چیرې د صفري نقطې څخه تر مثبت امپلیتود پورې جسم تغیر مکان وکړي نو د هغه تغیر مکان خو راسته طرف ته سو لیکن په فنر کې چې کومه قوه په وجود راځي د هغه لوري بیا چپه خواته دی نو بنا د قوې او تغیر مکان لوري فرق سره کوي کار ورې منفي راځي او ټوټل کار که چیرې محاسبه کوو معنا د منفي ایکس میکزیمم څخه تر مثبت ایکس میکزیمم پورې یعنې دواړه اړخه په نظر کې نیسو سره جمع کوو نو بیا صفر مقدار په لاس راکوي معنا یعنې چې څونه کمپریس سوی دی هغونې په ټینشن کې هم راغلی دی سټریچ حالت کې هم راغلی نو دواړه یو بل سره خنثی کوي کار بنا صفر کېږي که چیرې هم دغه ډیاګرام داسې رسم کړو چې عمودي مرکبه قوه او افقي مرکبه ایکس تغیر مکان وښیو نو نظر ایکس تغیر مکان ته که چیرې داخلا د فنر کار موږ او تاسو څېړو د فنر په واسطه اجرا شوی کار مساوي کېږي په انټګرال یعنې مجموعه ده قوه نظر تغیر مکان ته هغه ماین انټګرال د لومړنۍ نقطې څخه تر نهایي نقطې پورې کله چې انټګرال ونیسو یې په نهایي قیمت وضع کوو منفي بیا لومړنی قیمت وضع کوو موږ او تاسو ته به سپرینګ ورک یا هم د فنر په واسطه اجرا شوی کار داسې په لاس راکړي چې نیمایي د ثابت فنر ضربی لومړنی قیمت د ایکس پر بعد مربع منفي نیمایي د ثابت فنر اخرنی قیمت د ایکس پر بعد مربع دا په یاد لرئ چې دا داخلا اجرا شوی کار د فنر په واسطه دی که چیرې ایکسټرنل فورس ای ایکس ټي ورسره ولیکو هغه څېړو بیا نو د ایکس پر بعد باندې اخرنی قیمت مربع منفي د ایکس پر بعد لومړنی قیمت مربع راځي د دې معکوس بیا راځي سر چپه نظر و اپلایډ فورس یا هم وارده قوې ته به د فنر کار وڅېړو که چیرې پر نوموړي جسم باندې موږ او تاسو قوه واردوو یعنې اپلایډ فورس زموږ او تاسو د لاس په واسطه باندې قوه واردېږي بلاک ته تغیر مکان ورکوو تر منفي ایکس میکزیمم پورې نظر زموږ او ستاسې وارده قوې ته ایکسټرنل فورس ته یا خارجه قوې ته کار څنګه اجرا کېږي چون اپلایډ فورس یعنې وارده قوه دا معنا لري چې د فنر د قوې په خلاف ده زموږ او ستاسې د لاس قوه د فنر د قوې په خلاف باندې عمل کوي د فنر د قوې زور دا خواته دی چې د کمپریسډ حالت څخه ځان وباسي و تعادل حالت ته ځان راولي لیکن زموږ او ستاسې د لاس په واسطه اجرا شوی کار هغه بلاک تخته کوي دا سپرینګ ته وایي چې نور هم درننوځه کړیانې سره نږدې کوي نو دا معنا لري چې دوی دواړو د علامې په خلاف کې یو د بل سره کار کوي یعنې وارده قوه مساوي کېږي په منفي د فنر قوې سره اوس د فنر قوه خو معلومه وه چې منفي کې ایکس د آی پر بعد باندې د ایکس پر محور باندې چون وختي دلته منفي علامه ورسره لیکل شوې ده معنا زموږ او ستاسې مراد دا دی چې وارده قوه پیدا کړو نو دواړه منفیان یو په بل کې ضربېږي مثبت کېږي یعنې زموږ او ستاسې د لاس په واسطه کار عبارت دی د ثابت فنر ضرب د ایکس مثبت جهت ښه اوس نو که چیرې موږ او تاسو د وارده قوې په مټ باندې اجرا شوی کار یا هم ایکسټرنل ورک خارجه قوې په واسطه باندې اجرا شوی کار لاسته راوړو نو خو عمومي فارمول څخه کار اخلو چې د وارده قوې په واسطه باندې د وارده قوه ضربې تغیر مکان وارده قوه په دې ځای کې عبارت د څه شوه د مثبت کې ایکس څخه ده د آی پر بعد باندې اخو کې ایکس لیکو ضربې دلته ډي آر دی تغیر مکان دلته عبارت ډي ایکس څخه دی آی او آی دواړه په بل کې ضربېږي مثبت یو کېږي کې ایکس او ډي ایکس په سره ولیکو د لومړنۍ نقطې د ایکس پر بعد تر نهایي نقطې پورې لومړنۍ نقطه د ایکس پر بعد باندې منفي ایکس میکزیمم دی نهایي خو نو صفر دی
یعنې هماغه کیس دی صرف راوام خستی دلته مو نظر اپلاید فورس نظر زموږ او ستاسې د لاس په واسطه باندې اجرا شوي قوې ته مو وڅېړئ. خو د منفي اکس میکزیمم یعنې د دغه حالت څخه شروع بیا تر صفري نقطې پورې دا څېړو کې اکس ضرب ډي اکس. اوس نو کې بیا د انټګرال څخه را اړوو اکس ډي اکس معنا یعنې اکس مربع تقسیم پر 2 کېږي وخت چې انټګرال یې ونیسئ. یا پلس صفر قیمت وضع کوو منفي بیا منفي اکس میکزیمم وضع کوو. اخر موږ خپل ته منفي 1/2 کې اکس میکزیمم په لاس راکوي. یعنې خارجه قوې په واسطه باندې اجرا شوی کار مساوي کېږي په منفي 1/2 کې اکس میکزیمم. ولې چې زموږ او ستاسې وارده قوه جهت چپی خواته دی او د جسم تغیر مکان راسته خواته دی. نو تغیر مکان چې راسته سي قوه چپه سي دا معنا لري چې د دې د کار مقدار منفي راوځي. نو ځکه منفي 1/2 کې اکس میکزیمم مربع کېږي د خارجه قوې یا د اپلاید فورس په واسطه باندې اجرا شوی کار. یو کویز دی په دې سوال کې راته وایي که چېرې موږ او تاسو یو توپک ولرو یا یو اسلحه یي چې هغه په سپرینګ یا فنر باندې کار کوي، یو توپ یا ګین ور واچوو د اکس په اندازه باندې د فنر ته تغیر مکان ورکړو، نو دا معنا لري چې یو کار مو اجرا کړي. که چېرې بل وار بیا دغه ګین ور واچوو د 2 اکس په اندازه سره نوموړي فنر ته تغیر مکان ورکړو، نو څومره کار به مو اجرا کړی په پرتله د لومړني کار. یعنې یو پله مو فرض مثال 1 سانتي متر دا فنر راکش کړي، بلې پله مو 2 سانتي متر دا فنر راکش کړي. نو معلومه خبره ده چون فنر مو 2 چنده راکش کړی دی بناان کار 4 چنده اجرا شوی د ای جز پکې شوی. یو د عمومي تخنیکو څخه دا دی چې موږ او تاسو د یو فنر ثابت یا کې یا سټیفنس یا شخي د فنر لاس ته راوړو د داسې طریقې څخه کار اخلو. راوستو دغه طریقه به په مثال کې وڅېړو. په 5 مثال کې راته وایي که چیرې ورټیکل بلاک سپرینګ سیسټم موږ او تاسې ولرو، معنا عمودا د فنر او د بلاک سیستم ولرو چې دا فنر عمودا داسې راویزان یا ځوړند شوی دی چې یو نقطه یې فکسډ دی په یو ځای کښې، فرض مثال په یو چت، او بل نقطه خو یې نو فری ده. که چیرې په دا فری انډ باندې موږ او تاسو یو جسم وځړو چې د 500 ګرام په اندازه یې، یعنې کتله یې 500 ګرام وي، چې کله دا جسم دلته باندې وځړی نو خو طبیعي خبره ده چې یو څه دا فنر هم راکښته کېږي، ولې چې نوموړی جسم وزن لري، ام جي وزن لري، او دا وزن د دې باعث کېږي چې یو څه دا سپرینګ الانګیټ کړي. الانګیټ معنا یعنې یو څه تزاید ورکړي، سره غټ کړي، پراخه کړي. د ډي په اندازه یې راکش کړي، خپل تر طبیعي حالت یې د ډي په اندازه لاندې راکش کړي. که چیرې د ډي هم یا دا فاصله د وای پر بعد باندې په دقیق ډول اندازه سي چې 2 سانتي متر وي، اخو د 2 سانتي متر په اندازه باندې سپرینګ راکش سو په داسې حال کې چې 500 ګرامه کتله یې په وځړوله. دا ډېره ښه طریقه ده چې کله د سپرینګ سټیفنس یا کې لاس ته راوړو. نو وایي تاسو دغه د کې مقدار لاس ته راوړئ، د سپرینګ فورس یا فورس کانسټانټ دا به څو وي. تر هر څه د مخ اول فری باډي ډیاګرام یې ترسیموو. فری باډي ډیاګرام داسې ترسیمیږي چې معنا د نوموړي جسم را اخلو، کومې خواته یې قوې په واریده سوي دي او واریده قوې ورته ترسیموو. که چیرې وګورو یو د نوموړي جسم وزن دی لاندې خواته موجه دی، او بل په فنر کښې په وجود راغلې قوه ده چې لوړې خواته ده سمتیا. نو دوی دواړه یو د بل سره په انډول کې په مساوات کې راځي، ځکه جسم ولاړ دی، ثابت دی. اوس به د قوو مجموع نظر وای بود ته لاس ته راوړو. که چیرې ورته وګورو نوموړی جسم ولاړ دی، نو د نیوټن د 2م قانون پر اساس باندې لومړنی موډل په دې باندې اپلای کېږي، تطبیق کېږي. او اولین موډل دا دی چې پارټیکل ان ایکولیبرم دی، جسم حرکت نه کوي، نو د قوو مجموعه مساوي په صفر کېږي. لوړ خواته د اف اس قوه ده، لاندې خواته د ام جي قوه ده. دواړه قوې به سره جمع کړو. دواړه قوې چې سره جمع کړې نو اوس راولاسه د هر یوه قوې پر ځای باندې د دوی سکالري قیمتونه هم کښېږده. د یوه سکالري قیمت چې لوړې خواته مثبت، د بل د لاندې خواته منفي دی. ام جي به د مساوات دې خواته راواړو مثبت به سي. سپرینګ فورس یا د فنر قوه مساوي کېږي په ثابت فنر ضرب تغیر مکان، اخو دې په ځای به ثابت فنر ضرب تغیر مکان ولیکو. مساوي کېږي په کتله ضرب د مځکې جاذبوي تعجیل. زموږ او ستاسې منظور دا دی چې ثابت فنر لاس ته راوړو، بناء د کې پر ضریب به دواړه خوا وویشو. نو په د چپه طرف کې به یوازې کې پاته سي، په راسته طرف کې به د جسم وزن تقسیم پر د الانګیشن ریټ یا هم د وای پر بعد باندې څومره دی راکش شوی دی هماغه اندازه به پاته سي. د منفي علامې څخه ځکه دلته صرف نظر کوو چې کې موږ او تاسو ته یو ثابت کمیت په لاس راکوي،
او معمولا ثابت کمیتونه مثبت وي. نو ځکه دلته موږ او تاسو د منفي علامې څخه صرف نظر کړی. د جسم کتله معلومه ده 5.5 ګرامه ده. تعجیل معلوم دی 9.8 متر پر سکند مربع دی. او جسم څومره تغیر مکان ورکړی دی سپرینګ ته د 2 سانتي متر په اندازه باندې تغیر مکان ورکړی. ټول یو کم دغه ته اړو سیستم ته ام ټي سیستم ته موږ او تاسو ته به 270 نیوټن پر متر په لاس راکړي. 270 نیوټن پر متر د دې فنر شخې ده. د دې مراد دا دی که چیرې موږ او تاسو غواړو چې نوموړي فنر ته 1 متر تغیر مکان ورکړو، دا فنر خپل طبیعي حالت څخه که چیرې غواړو د 1 متر په اندازه باندې راکش کړو، باید څومره قوه په عمل کې باید 270 نیوټن قوه باندې عمل وکړي ترڅو فنر ته د 1 متر په اندازه تغیر مکان ورکړي. لیکن معلومه خبره ده هر فنر خپل ځان ته یو ثابت مقدار لري. که چیرې تر هغه لیمیټ واوړي بیا وروسته د خپل ارتجاعي خاصیت ځان ته نشي غوره کولی. اوس په دوهم جز کې راته وایي چې نوموړی جسم موږ او تاسو پر فنر باندې وځړوي. دا معنا لري چې قوه یې په وارده کړل او د قوې په مټ یې تغیر مکان هم ورکوي. نو قوه ضرب تغیر مکان عبارت د کار څخه سو. اوس وایي څومره کار به اجرا کړي، کار به تاسو پیدا کړئ. how much work is done by the spring، څومره کار اجرا کړی دی نوموړي فنر څومره کار اجرا کړی دی on the object پر نوموړي جسم باندې. یعنی فاعل په دې ځای کې فنر سو، مفعول په دې ځای کې object سو. as it stretches through this distance، کله چې نظر و دغه فاصلې ته دی په stretch حالت کې سي. موږ او تاسو ویلي و چې کار په فنر کې مساوي کېږي به 1/2 کې x maximum سره. دا په کچیر ایکسټرنل کار وو او کچیر داخلي کار چیړو نو لومړنۍ قیمت منفي اخرنۍ قیمت، یعنی لومړنۍ قیمت د کار منفي اخرنۍ قیمت د کار. لومړنۍ قیمت خو نو صفر ودلته په اول سر کې د څونې تغیر مکان کړی و صفر، لومړنۍ قیمت یې صفر. وروسته د څونې سانتي په اندازه راکښته سو، د 2 سانتي په اندازه راکښته سو او وروسته به دلته 2 سانتي متر ولیکو. کې خو نو ثابت فنر دی هغه مو لاسته راوړي، هغه د اول سر خو نو دی صفر و، وروسته نو 2 سانتي متر په اندازه راکښته سوی دی. د کې قیمت مو هم لاسته راوړي 270 نیوټن پر متر دی. نوموړي جسم 2 سانتي په اندازه سره تغیر مکان کړی دی. نو ساده ضرب تقسیم دی، یعنی د فنر په واسطه چې کوم کار اجرا سوی منفي قیمت په لاس راکړي منفي 15.4 ضرب په توان د منفي 2 جوله. د دې مطلب دا دی چې تغیر مکان کچيري وو منفي خواته سي، یعنی د x د بخښ دی د y پر بود کچيري دا صفري نقطه فرض کو، د y پر بود لاندې خوا منفي ده، د y پر بود وړه خوا مثبت ده. د لاندې خواته تغیر مکان کړي یعنی منفي 2 سانتي په اندازه تغیر مکان کړي. لیکن د قوې جهت کچيري وګورو لوړ خواته دی، نو قوه تغیر مکان یو د بل سره په معکوس حالت کې دی. نو ځکه اخري قیمت د کار د منفي راوځي، یعنی په حقیقت کې فنر باندې منفي کار اجرا شوی. د فنر د خوا څخه منفي کار دا معنا لري چې یعنی قوه او تغیر مکان هم لوري نه دی. اوس براسو انرژي ده. انرژي د کار کولو قابلیت ته ویل کېږي چې یو جسم یا یو نفر یا یو ماشین څومره کار کولای شي، د څه رقم استعداد لري د کار کولو. دغه استعداد ته دغه کیپاسټي ته دا ظرفیت ته د کار کولو یا ته موږ تاسو انرژي وایو. انرژي کېدای شي اجسامو ته ورداخل شي یا هم جسم یې د لاسه ورکړي. انرژي د اجسامو یو خاصیت دی چې هر جسم چې کتله لري هغه خپل په ځان کې انرژي خامخا لري. الله پاک ټول نړۍ په 4 ابعادو کې پیدا کړې ده چې یو بود یو وخت، بل یې سپیس یا هم مکان دی، بل یې انرژي ده او بل یې هم کتله ده. هر جسم چې کتله لري دا معنا لري چې انرژي خپل په ځان کې لري، او هر جسم چې درلودونکی د کتله و انرژي سول دا معنا لري چې فضا کې ځای اشغالوي. وخت چې هم ځای اشغال کې هم درلودونکی د کتله سول نو دا معنا لري چې وخت به تیریږي. اوس به نو راسو د دې قیمتو څخه یوازې انرژي به وڅېړو. انرژي په مختلفو ډولو سره پیدا کېږي. ذخیروي انرژي ده، حرکي انرژي ده، حرارتي انرژي ده، برېښنایي انرژي ده، کیمیاوي انرژي ده، هستوي انرژي ده. مختلف نوع د انرژیانو شته. انرژي د یو حالت څخه بل حالت اوښتلی شي، یعنی کېدای شي ذخیروي انرژي په حرکي واوړي، کېدای شي حرکي انرژي په تودوخیزه انرژي واوړي، کېدای شي تودوخیزه انرژي څخه برېښنا لاسته راوړو، کېدای شي د برېښنایي انرژي څخه موږ ورته کیمیاوي انرژي لاسته راوړو، کېدای شي کیمیاوي انرژي په هستوي انرژي تبدیل کړو. یعنی یو د بل حالتو ته تغیر کولی شي.
تر ټولو مهم او عمده خاصیت د انرژي هغه د تحفظ خاصیت دی. انرژي نه پر وجود راځي نه هم د منځه ځي، بلکې د یوه حالت څخه بل حالت ته اوښتلی شي. او دا باید همیشه په یاد ولرو، که چیرې د یو جسم د یو سیستم انرژي تغییر ونه کړي، دا معنا لري چې څومره انرژي که چیرې ورته راغلې هغومره انرژي ځینې تللې ده. او که د یو سیستم انرژي تغییر وکړي، یعنې منفي قیمت یې واخیستی، معنا یعنې څومره انرژي چې ورته راغلې ده تر هغه یې زیاته د لاسه ورکړې ده. او که د یو سیستم انرژي مثبت قیمت واخلي، دا معنا لري چې څومره انرژي یې د لاسه ورکړې ده تر هغه زیاته ورته راغلې ده. دې ته د انرژي د تحفظ قانون وایي. اوس به راسو د حرکي انرژي او کار ترمنځ تړاو به وڅېړو. حرکي انرژي څنګه کولی سو موږ او تاسو د کار په مټ باندې حرکي انرژي راولو یا هم حرکي انرژي ته تزاید ورکړو. که چیرې یو جسم پر یو فرکشنلیس سرفیس یا په داسې سطحه باندې پروت چې د اصطکاک ضریب څخه یې صرف نظر وسي، بېشکه چې نوموړی جسم درلودونکی د کتلې دی ام. که چیرې دی په سرعت کې، نو وخت چې دی په سرعت کې درلودونکی د حرکي انرژي دی. حرکي انرژي چې د نامه څخه معلومیږي، یعنې د حرکت په حال کې انرژي. یو جسم که چیرې د حرکت په حال کې انرژي ولري، دې ته حرکي انرژي وایي. که چیرې حرکت یې سټاپ شي، ودرېږي، توقف حالت ته راسي، بیا نو حرکي انرژي ټوله اوړي وذخیروي پوتنشلي انرژي ده. ښه، وخت چې دی درلودونکی د یو سرعت دی، یعنې لومړنی سرعت دی، چې دا د ایکس آی نقطه ده. د ایکس آی نقطه یعنې زموږ او ستاسو اولینه نقطه چې دی څېړو، د دغه ځای څخه دی په ابتدا په حالت کې دی یا د حرکت د پیل په حالت کې دی. که چیرې یو قوه په وارده سي، د قوې په مټ باندې نوموړي جسم ته تغیر مکان ورکول کېږي د دلتا ایکس په اندازه سره، چې الریډي دی په سرعت کې وو او درلودونکی د لومړني سرعت وو. وخت چې تا قوه په وارده کړل، یعنې قوه دا معنا لري چې تعجیلي حرکت دې پکښې راوستی په نوموړي کتلک شي. ولې چې نیوټن دوم قانون خو دغه وایي چې قوه مستقیمه اړیکه لري د تعجیل سره. نو چې ته په یو جسم قوه واردوي، دا معنا لري چې تعجیل ورکوي. شاید چې تعجیل دې ورکړي، نو تعجیل خو دا معنا لري چې د سرعت په کچه کې د اضافتوب راوستی. سرعت په کچه کې چې د اضافتوب راوستی، نو نهایي سرعت اضافه نظر لومړني سرعت ده. که چیرې وکتور یې وګورو، د سور وکتور د نهایي سرعت غټ دی په پرتله د بل لومړني سرعت د وکتور، یعنې قوه په اجرا شوې د جسم ته دلتا ایکس په اندازه تغیر مکان ورکړی. اوس نو قوه ضرب دلتا ایکس په اندازه تغیر مکان خپل عبارت د کار څخه شو. قوه ضرب دلتا ایکس خپل عبارت د کار څخه شو، او د لومړني سرعت څخه تزاید نظر اخرني سرعت ته راغلی، معنا اخرني سرعت ته تزاید وکړي. نو بناء حرکي انرژي هم هغومره تزاید وکړل. حرکي انرژي خو مستقیمه اړیکه لري د سرعت سره. که چیرې سرعت اضافه کېږي، حرکي انرژي هم اضافه کېږي. موږ تاسو د حرکي انرژي فارمول ویلی و چې حرکي انرژي مساوي کېږي په نیمایي د کتله ضرب سرعت مربع. عربه سو چون کار په دې ځای کې د وارده قوې په مټ اجرا شوی دی، یعنې خارجي قوې په واسطه کار اجرا شوی، نو ځکه ایکسټرنل ورک ورته لیکو. ایکسټرنل ورک مساوي کېږي په مجموعه د قوو نظر تغیر مکان د لومړنۍ نقطې څخه تر نهایي نقطې پورې. اوس قوه په دې ځای کې خو عبارت د کتله ضرب تعجیل څخه ده. کتله ضرب تعجیل به ولیکو، نظر به تغیر مکان یعنې ډي ایکس د لومړنۍ نقطې څخه تر اخرنۍ نقطې پورې. ښه، دا ای ډي ایکس ته موږ تاسې وي ډي وي هم ویلی شو، یعنې تعجیل نظر تغیر مکان عبارت دی د سرعت نظر مشتق د سرعت ته. دا چې څنګه هغه داسې چې د تعجیل پر ځای مشتق د سرعت نظر وخت ته ولیکو، ضرب ډي ایکس خو همغه ډي ایکس دی. اوس که چیرې ډي وي پر ډي ټي هم سرعت ته یو ډي ایکس ور اضافه کړو، مخرج ته ډي ایکس اضافه کړو، فرق نه کوي. ولې چې ډي ایکس وي ته ډي ایکس سره اختصاریږي، اخو د ډي وي مخرج ته مو ډي ایکس ورکړي، د بل ډي ټي به راایسته کړو، د دې سرعت ته به ډي ایکس ورکړو، چې کېدای شي بېرته دواړه سره اختصار کړي، بېرته هماغه شی شي. اوس دغه ډي ایکس او دا ډي ایکس دا دوه به سره اختصار شي، یعنې د ډي وي په مخرج کې چې کوم ډي ایکس دی او د څنګ ته چې کوم ډي ایکس لیکل، دا دوه به سره اختصار شي، ډي وي به دلته پاتې شي. ډي ایکس نظر ډي ټي ته خپل عبارت د وي څخه دی، یعنې سرعت څخه دی، نو سرعت ضرب ډي وي پاتېږي یوازې دلته. نو لیکو سرعت ضرب ډي وي. اوس نو چون ام کتله انټګرال څخه به د باندې راوباسو، سرعت نظر مشتق د سرعت ته، یعنې د سرعت سره به یو مربع یو به سره جمع کو مربع به سي باندې و به ویشو. اخو نو بل د وی آی څخه تر وی اف په وی اف قیمت وضع کوو، منفي بیا وی آی قیمت وضع کوو. اخو دا دې سره وضع وکړو. نو اخرنۍ قوه
اخرنی کار مساوي کیږي په نیمایي د یعنی اخرنی کار مساوي کیږي په اخرنی حرکي انرژي منفي لومړنۍ حرکي انرژي. یا هم ویلی سو چې اکسټرنل خارجي کار چې دلته د خارجي بیروني قوې په واسطه باندې اجرا سو مساوي کیږي په نهایي حرکي انرژي منفي لومړنۍ حرکي انرژي چې د حرکي انرژي تفاضل هم ویل کیږي.